وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یی بخور سلامون علیکلی او دا سلام نی ورستہ لیکلی زی او پختن لرم پختن می دا ده چ دا وسانی صابونونه اکثر لنجس او پلیتو اشیاء سره جوړ شيوی د همدغه صابونونو استعمال شرعن څنګه دی فقہو لیکلی چداسې صابون شرعاً پاک دی او استعمالی جایز دی ځکه چې د صابون په جوړولو سره د نجس شی حقیقت هم بدليږي او د حقیقت له بدلون سره هغه شی په خپل حال کې نپاتې کیږي نو لدی وږي دا شی لمرداری یا نپاکي څخه د پاکوالي حالت ته داخل شو او استعمالی جایز دی علم اسح... حسکفی رحمه الله در مختار کې په لمړنۍ جلد کې در 350 سم او در 314 سم صفحه کې باب الانجس کې دا مسأله په تفصیل سره تشریحلی او ډېر ښه مثال بیان کړی دی. هغلي کې کپلیت تیل وی او د هم دغه پلیټو تیل او صابون جوړ کړی شي دا, دا پاکه مثال په دې اطراف کې په صحراو کې تنورونه جوړيږي هغه تنورونه چې ډوډۍ پکې پخېږي کله هم دغه تنور په خټه کې نجسه او پلیته اوبه واچوي او ورسته لدی د دې خټه په اور باندې کېږي په اور باندې پخېږي نورستکه په هم دغه تنور کې ډوډۍ پخېږي هغه ډوډۍ په کا ده هیڅ مشکل پخې نشته او مونږ وینو چې اکثار کندو یا تنور د کمي خاور نه چې جوړيږي په اطراف کې دلته په بازار کې نه خایم په هغه کې د غویان او خشنه هم اچي نورست ده دې چې دا په اوربان دی پخوي نوړه دغه نجاست اثر ل مې زې کې په همدغه تنور کې ته ډوډۍ پخې او فری کمستون زنشت دی یا خاورین کوزې همدغه خاورین کوزې شد کومې خټې نه, نه, نه جوړې کی ده همدغه خټې اوبک په لیتې وینه نجسی وي وی خو کوزته جوړک او رستلدي دا په اور باندې کېږي او دا خټه په اور باندې په خکی ک په همدغه کې ته سبا وبس کېوبه پاکي دی شرعي ستونز په کې هیڅ نشته او دا مسأله علم حلبي رحمه الله په کبيري کې یوصل نه اتيایم الصفحه کې او خلاصه الفتاوا پدريت الصلوکتم الصفحه کې په شپږم فصل کې په تفصیل سره څېړلې واخ کم دای چده دا کبیري او د خلاصه الفتاوای برتون درته ولولم نو حاصل دا ک صابون لنجس او پلیتو اشیاء سره جوړیږي دا صابون پاک دی ځکه چې د صابون په جوړولو سره د نجس شی حقیقت هم بدويږي او د حقیقت له بدلون سره هغه شی په خپل حال کې نه پاتې کیږي نو چې په خپل حال کې پاتې نشه دا استعمال جایز دی شرعی standpoint کې نشته دی